我他妈新疆人。哎，没有，我是巴基斯坦人。السلام علیکم کتن کو عبد الله یما دا وخت موجود یما چاینا کې اکثر دا خبره مونږ کو او ډېر په ډاډ باندې کو چې یار په چاینا کې حلال خوراکونه نشته دي نه علاوه ټول خلک حرام خوراک کوي اسې هیڅ خبر نشته دي نه چې په کوم شاپ کې یا په کوم هوټل کې یا په کوم دکان کې ځای ما دا ټول د مسلمانانو دکان دی دا چې حلال خوراکونه دي ما یو ډېر راغستې دي دغه هم زه دلته ټرای کوم په دغه ډیش کې مونږ سره چاول دي دی نه علاوه دیو سبزی راغستې ده دا کې مس کړی ده د ټرای کوم چې دغه خوږ دی یا نه دی ډیر زیات بهترین دی تاسو باندې نور هم ته د دکان ویډیو وګورم ما سره اوسه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خای چای جی کولا خای جی جی کولا سسنی جی کتن کو دغه دکان دے تاسو لیدره شی دغه مسلمان دے او دغه ته دی مینی او دا مختلف خوراکونه بدای کی ملاوی کی تاسو ته شی دا ټول حلال دی دا وګری دا حلال فوډ دی دا ایکس دی انډی دی بدای کی خودی شی دی دنه لو دا ورایټیز دی ډیشز جوړ کړی دی کوم چې ټول حلال دی دنه لو لاندې هم پراته دی ټول انټرېسټینګ خبر دا دا چې په نو ټول شاپس کې چکم دے شراب وی وغیرہ پدې کې کولډ ډرینکس پراته دی پچانا کی اوس ډیر زیات عام دی چې زما ډیر ځکه وخت دا بوټي په هر ځای کې ایون په هر کمر کې په هر یو ځین کې بوټي بوټي او صرف بوټي دي ته دې د پاره چې هر خلکو ته پیور او فریش اکسیجن ملاويږي خلک سه هیلدی وی ویلدی وی سمایلی وی دا هم یو خبره ده په دې شاپس کې وی دا هم یو مزدور دی راغلی دی ان په فراق کې نه دا دغه دین کې اوس تقریبا 12 بجې دي نو په چاینا کې د 12 نواله تر 2 بجو پورې خلق فراق کوي سینیور نه مې واشه باچی ستان را او هغه سینیور نه او و کن سینیور نه او ای وی جی او بو شو سینیور نه واشه باچی ستان را دا و جیت سینجان نه سینجان چې کوم د پاکستان ته د دیو نس دې صبح د زو ته نه د پاکستان نه ما دا بابا م راغلی ریډیو ټای نه یو ګرمي وګ ډیر زیات اسکی دنه لوه ته دی خلکو دغه ډیسپلین تاسو وای نه ډیر خو نه ډیسپلین نه دنه لوه دا هم ته دی خلکو سره اور اكو نه دی دا مسلمانان دي سچ دا جوړي دا تاسو نه دلې شي دا شو دا مسلم فاميلي دا چې دا اور اكو نه جوړي صفای په دې کې ډیر زیات خیال ساتلې کیږي سندي سسنی السلام علیکم الله حافظ دي سره کوم به ما ویډیو سره تور سیدا چې چرته هم لمخات آباد بریالي ساتي دلوي الله پامان